هندوستان کې یو شاعر تیر شوی دی، شاعر مرزا بیدل، ډیر مشهور شاعر او د پاک پیغمبر په مینه کې اشعار لیکل. د شعر ایران ته ورسېدو او په ایران کې یو کس چې واورېدو نو ډیر زیات متاثر شو د دې شعر نه چې ګوره دا د رسول الله مبارک عاشق دی او زه زما چې د رسول الله مبارک د عاشق ووینم دومره مزیدار شاعري کوي. دا ایران نه را روان شو چې راغې د دې کلي ته راورسېدو، چا نه تپوس وکړو وایي مرزا کوم ځای کې دی، مرزا شاعر کوم ځای کې دی؟ چا ورته ووایي خو دغه پلانکۍ نه خانه د هغې کې موجود دی، ورشه. د وایي ځه څه کار به یې چې ورغې نو وایي دا شاعر مرزا بیدل چې کوم دی دی نه یې ته ناست دی او ږیره خرئ. دغه ایران دا مسافر چې ولیدو نو دی ډېر زیات خفه شو او ورته ووایي وایي ته عاشق یې، وریښ شي مې ته راشي چې ته د الله د رسول الله مبارک عاشق یې او ږیره خرئ. نو دا بعض شاعران هم اکثر دا دین نه اورېدلې خبرې کوي، ګډې وډې خبرې کوي. نو هغه ورته وایي وایي ریشې مې ته راشم ولیکن دل مسلمان نه مې خراشم، وایي ګیره خو خرومه خو د مسلمان زړه نه ازارومه. اوس هم خلک لګیا دي که نه، وایي زما په دې پسې مه ځئ چې ما ږیره خرولې ده، د ډېرو مولیانو نه زما زړه صفا دی، د مخ ته دې وګوره د ملا نه د زړه صفا کېدو ته وګوره. چې ستا ظاهر صحیح نه شو ستا باطن به څنګه صحیح شي؟ د مخ نه د جرابه جوړه کړې ده او زړه دې صفا دی. دا چرته کیدی شي این خیال است و محال است و جنون است. دا خیال محال دی، دا لیونتوب دی، داسې نشي کېدی. هغه ورته وایي هغه هم پوه سړی و، ورته وایي دل مسلمان نه مې خراشي ولیکن دل رسول الله مې خراشي. وایي د مسلمان زړه خو نه ازارې خو د رسول الله مبارک زړه دې ازار کړی دی چې ته د رسول الله مبارک په زړه باندې چاړې راکاږي. نو دا خو تا د رسول الله مبارک زړه ازار کړی دی. هغه هم پریشا عاشق رسولو کله چې دا واورېدل دا خبرې څنګه په غوږو باندې شوه بېهوشه شو او چې کله په اوش کې راغی نو په دقه ټیم کې شعر وی جزاک الله کې چشمم باز کردی مرا با جان جا همراز کردی، چې الله دې تا لره جزا درکړي او الله دې د دې بدله تاله درکړي چې زما سترګې دې کوله وکړې، مرا با جان جا همراز کردی او زه د خپل جانان سره همراز کړلم او د هغه په اتباع دې راوستلم.